ډېر محترم مسلمانانو، نن یو بهترینه وظیفه ده در کوم. علماو ذکر کړې ده الله جل شانه چې ځمکې او اسمانونه پیدا کول، یا الله تعالی چې د کم یو کار د کولو اراده وفرمایي او الله تعالی وغواړي چې دا کار دې وشي، نو محترمو دغه آیات د کن آیات دی، د کن. نو دغه بهترینه وظیفه ده، دغه مجربه وظیفه ده، او دا مجربه وظیفه ده الله تعالی په کلام کې ذکر ده محترمو، چې الله تعالی چې د یو کار اراده وفرمایي نو الله جل شانه ورته وفرمایي وشه، نو حاسز موجود شي. نو تاسو هم محترمو ستاسو د حاجت ته هم د الله تعالی د دربار نه به انشاءالله چې دغه ندا کیږي چې انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. محترمو چې کله الله تعالی کم یو څیز اراده وفرمایي نو هغې ته صرف ووایي چې وشه، نو هغه په هغه ټیم باندې موجود شي. دا آیات چې دی دا په سورت یاسین کې موجود دی. علماو لیکلی دي چې ستا کم یو انختی کار دی، انختی کار پیژنې، یو کاروبار دی انختی دی، یو روزګار دی انختی دی، یو بله سفراپټي د انختی دی، یو واده دی انختی دی، یو داسې څیز دی چې هغه انختی دی او هغه سر ته یعنی پوره کېدو اډو ترتیب نه کېږي، پوره کېږي د سره پوره کېږي نه، نو محترمو هغې ته تاسو دپاره دا وظیفه ډېره زیاته انتهایي مناسب وظیفه ده. هغه مسلمانان وروڼه خویندې چې هغه مشکلات لري، پریشانۍ لري، واده لري، غم لري، قرضونه لري، کاروبار لري، یا داسې نور قسم حاجات لري او غواړي چې الله تعالی زموږ دا حاجتونه پوره کړي، نو هغوی دپاره انشاءالله دا یو بهترینه، یو پاورفل او یو زبردسته وظیفه ده او قرآن کې هم ذکر ده. نو انشاءالله دا وظیفه تاسو وکئ. او علماو ذکر کړي چې هر جایز مراد دپاره دا به تاسو دا وظیفه کوئ، الله تعالی به درته انشاءالله د فتح دروازې کولاوي، د فتح دروازې به درته الله تعالی کولاوي. نو دا ویډیو را سره وګورئ، طریقه یې زده کړئ، انشاءالله په دې ترتیب سره یې وکړئ، الله تعالی مو سره حاجتونه پوره کړي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېرو معزز و محترمو قابل قدر مسلمانان وروڼو خویندو، تاسو به روغ جوړ یې، په صحت به یې، الله تعالی مو روغ جوړ کامیاب او کامران لره، الله تعالی مو د زړه مرادونه د جایز حاجات د خپل در نه پوره کړه. په څه چې خوشحالیږئ په هغې هم الله تعالی خوشحاله کړه، او په کومو چې خفه کېږئ هغه الله تعالی مو د ټول د پریشانو غمونو نه الله تعالی تاسو له امن درکړي. محترمو نن وظیفه زموږ دقه ده په دې سکرین چې تاسو ته کومه ښکاري، دغه وظیفه ده په دې سکرین چې تاسو ته کومه ښکاري، دا بالکل اسانه وظیفه ده. دا په سورت یاسین کې ذکر ده، د حاجتونو دپاره ډېره زیاته مجربه ده، د حاجتونو دپاره ډېره زیاته تاثیر ورکوونکې وظیفه ده. نو کم زما خویندې وروڼه چې دي او وایي چې الله تعالی زموږ حاجت پوره کړي، نو دغه وظیفه انشاءالله تاسو وکئ. ترتیب یې دا دی محترمو چې اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، دا وظیفه به تاسو کوئ. صحیح ده که نه؟ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، په ناسته، په ولاړه، په ملاسته، خو زنانه به یې د حیض په حالات کې نه کوي. صحیح شوه؟ زنانه به د حیض په حالات کې نه کوي، نوره هر ټایم کې کېږي، صرف د حیض په حالات کې نه کېږي. لهذا کومې زنانه چې بیمارې دي، د حیض بیماریانې شوي دي، نو هغوی به دا وظیفه نه کوي. صحیح شوه؟ انشاءالله چې کوم حاجت دپاره یې کوئ، کوم مشکل دپاره یې کوئ، الله جل شانه به ضرور به ضرور پوره کوي. نو علماو پکې دا هم لیکلي دي محترمو چې د چا یو کار دی هغه انختی دی یا زوړن شوی دی، یا ستا یو جایز مراد دی هغه نه پوره کېږي، نو دا دعا یعنی دا وظیفه دا به د عقیدت سره کې، دا محبت سره کې، دا وظیفه په اخلاص سره کې، دا وظیفه په لوی مرتبه او لوی شان سره کې، یعنی ستا به دا اراده وي چې دې وظیفې کې کوم راز پروت دی، دې وظیفه کې کوم د الله تعالی د سیډه امر پروت دی، الله په دغه امر کن فیکون سره زما دا حاجت پوره کړي. او محترمو د ټولو نه بهترین اوقات هغه د تهجدو ټیم دی. تهجد اکثر تاسو ناوخته پورې ویښ یئ، 12 شوې پورې، نو بس دغې نه پس پاسه او اودس چارهدام وکړه او یو 2 رکعته نفل وکړه او بیا الله تعالی ته وجاړه، فریاد وکړه. انشاءالله فریاد او جړا سره الله تعالی ډېر زیات رحم کوي په انسان باندې. نن زمونږ زړونه سخت شوي دي،
زمونږ زړونه سخت شوي، زمونږ سترګې اوچې شوي دي، زمونږ په زړه کې درد نن نشته دی چې الله تعالی ته مو تاسو چې ته ژړلي دي د خپل حاجت دپاره، د محبت دپاره هم ژړلي دي، خو لیکن د خپل حاجت دپاره، د خپلو ګناهونو دپاره موږ الله تعالی ته نه دي ژړلي. او کله چې ته د الله تعالی ته نه ژاړې که نه، نو محترمو دا ډېره دغه خبره ده بیا ښه. نو لهذا زمونږ زړونه د الله تعالی نرم کړي، الله تعالی د زما ستاسو حاجات پوره کړي. روزانه تهجد ته انشاءالله پاسئ او بیا الله تعالی ته ژاړئ، الله تعالی نه بیا دغه وظیفه کوئ او الله تعالی نه غواړئ. انشاءالله ډېرو لږو ورځو کې کامیابي به ستاسو قدمونه ښکلوي او کامیابي به ستاسو خپل الله تعالی راولي، او په شرط د دې چې تهجد به ورسره کوئ. که تهجد نشئ کولی، د ماسخوتن لمونځ نه پسې بیا کوئ، خو الله تعالی ته ژاړئ، الله دا حاجت مې دی، الله دا حاجت مې دی، الله دا مشکل مې دی، الله دا پریشانی مې دی، الله دا غم مې دی، الله دا درد مې دی. الله تعالی ته ژاړئ، تاسو ګورئ بیا انشاءالله چې الله تعالی ستاسو حاجتونه پوره کوي او کونه پوره کوي. موږ ته هم ډېره دعاګانې کوئ، سینه هم خرابه ده څو ورځو نه، او موږ به تاسو ته دعاګانې کوو. الله تعالی تاسو له هم ډېرې خوشحالۍ د دنیا او د آخرت درکړي. الله تعالی دې زموږ هم حاجتونه پوره کړي. جزاک الله خیر، احسن الجزا فی الدنیا والآخرة. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.